یوزے کې دعوت در ته میلاو شي اور هغه د حرام او ګټه کړی وی او هغه باندې دعوت شوی وی، یعنی مال حرام باندې دعوت میلاو شوی وی، نو خوړې شي کنه شي خوړې. یو تقوا ده، پرهیزګاری ده چې انسان د هغې خلکو د رزق نه اجتناب وکړي چې د کمو خلکو رزق حرام وي. تقوا او پرهیزګاری دانه، او کچره داسې وي چې نن سبا چې کم عمومي توګه باندې دعوتونه ملاویږي، نو کچره د چا مال حرام هم وي او ګټه په حرامو باندې هم کړي وي، خو چې کله دا په درستخان باندې یا په ټیبل باندې دا خوراک کې خودلی شو، دا دغه انسان د پاره مباح شو، نو د حرامو نه دا مال واچ څو پورې د په اختیار کې وو دا حرامو، او چې کله په درستخان په ټیبل باندې کې خودلی شو، نو لحاظه دا حکم د مباح لري، او مباح خوړل چې دا په دې کې څه ګناه نشته دی. خو دا په هغه صورت کې چې کله مال چې کم وی مکس وی، حلال او حرام دواړه سره مکس وی، نو داسې پکار ده. او چې بیا د یو کس مال حرام چې وی دا 100% حرام وی، نو بیا د هغې نه بالکل اجتناب پکار دی، د دې دپاره چې هغه له زوره نه ورشي چې د ما مال سو خوریم نه، ځکه چې د حرامو دی. نو کچرې مال 100% حرام وی، نو هغې له بالکل قطعاً تګ نه دی پکار. خو کچرې حلال و ذرایع د مالم وي او د حرام و ذرایع د مالم وي، او هغه درله دعوت واده دعوت درکي، روټۍ دعوت درله درکي، نو بهتر خو نه دی. خو لیکن چونکې نن سبا اجتناب لګران دی، نو بهر حال بیا چې کله د ده مال حرام هم دی، خو چې تا ته درستخان ټیبل باندې کیښودلی شي، دا حکم د مباح لري. لکه څنګه حضور مبارک له یو صدقه راوړلی شوه، نو حضور مبارک خپل بیبی ته وفرمایل، حضرت بریر رضی الله تعالی چې کوم مشهور حدیث مبارک ته حضور مبارک وفرمایل چې دا دستا شو او مالی په تحفه کې راکړه، ځکه حضور مبارک به صدقه نه خوړه. نو دغه یو چیلی یو ګډ غوښه وه، دا چې کله د بیبی په لاس کې شوه نو دا صدقه وه، او چې کله حضور مبارک ته ورکړه تحفې په نیت باندې د حضور د پاره تحفه او گفت شو، نو بیا حضور مبارک استعمال کو. نو یو سیز په تبدیل د ملک سره څنګه فقها وایي، تبدیل د ملک سره تبدیل په عین کې راځي. وضاحت مځکه کو چې سبا له څوک دا سه اعتراض وغیرہ اونه کی، نو بہرحال چکلا یو حرام مال درستخان باندې ټیبل باندې کی خودلی شي، هغه حکم چې بیا مباح دی. اجتناب تقوا ده، او کچری چا استعمال کړو نو حرج پکې نشته دی. والله تعالی اعلم ورسوله اعلم.